تا نن ورځې مهمې پیښې. سوله باندې اندېښنه درلودل، طالبانو سره اړیکه نیول. ایران واز انوایټډ، د اسلامیک ریپبلک آف ایران واز انوایټډ. عبدالله وایي چې ایران د سولې په خبرو کې اندېښنې او لیدلوري لري، نو له همدې امله طالبانو سره یې اړیکه نیولې ده. ترافیکی پیښې ترسره کېدل، سپرلیو ته مرګ چوبله اوښتل. هرات کندهار لویه لاره باندې ترافیکی پیښې کې 18 کسانو ته مرګ چوبله اوښتې. د کندهار په دوو ولسوالیو کې نښته کېدل، ملکي کسانو ته مرګ چوبله اوښتل. د کندهار، ارغستان او معروف ولسوالیو کې د وسلوالو او امنیتي ځواکونو ترمنځ نښتې شوې دي. سلامونه، ستړي مشي. زموږ د نن ورځې خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. عبدالله وایي چې ایران په افغانستان کې د طالبانو سره اړیکه لري. د ملي روغې جوړې عالي شورا مشر له امریکا غږ سره په خبرو کې ویلي دي چې ایران د افغانستان سولې په موضوع باندې اندېښنه او لیدلوري لري، نو له همدې امله د طالبانو سره په اړیکه کې دی. عبدالله ټینګار کوي چې ایران د بین الافغاني خبرو پرانست ناستې لپاره بلنه شوی و، خو د هېواد د خپلو سیاستونو له امله په دې ناسته کې ګډون ونه کړ. عبدالله ټینګار کوي چې په اوس مهال کې د ایران، هند او روسیې په ګډون سیمه هېوادونه د افغانستان سولې له پاهیر څخه هم ملاتړ کوي. د ایران اسلامي جمهوري دولت دوحې ته بلل شوی و. هغوی د خپلو اندېښنو له امله ونه غوښتل چې په دې ناسته کې ګډون وکړي. موږ له هغوی سره په اړیکه کې یو. هغوی په دې خبرو کې ښکیل دي. په ټوله کې ایران د افغانستان سولې بهیر څخه ملاتړ کوي. له امریکا سره د ایران اړیکې چې په دې موده کې سختې ترینګلې شوې دي، ځینې وختونه لامل کېږي چې پرېکړو نیولو کې اغېز وکړي. له دې امله هغوی په دغه څیر ناستو کې ګډون نه کوي. د کندهار هرات لویه لاره کې ترافیکي پیښه رامنځته شوې ده. د هرات سیمه ایز چارواکي وایي چې د کندهار هرات لویه لاره باندې د ترافیکي پیښې له امله 10 تنه سپرلۍ وژل شوي او 8 تنه نور ژوبل شوي دي. د دې چارواکو په خبره دا پیښه یو مسافر وړونکي موټر باس له فلانګ کوچ ډوله موټر سره ټکر شوی دی چې وژل شویو کسانو په منځ کې درې مېرمنې او 15 نارینه شامل دي. دا پر اس حال کړی چې وړاندې تر دې ترافیکو ریاست ویلي و چې د موټر چلوونکو د بې احتیاطۍ او سړکونو خرابوالي له امله هېواد کې ترافیکي پیښو کې خلکو ته مرګ ژوبله اوړي. کندهار ولایت ارغستان او معروف ولسوالیو کې طالبانو د امنیتي سرتیرو پر پوستو باندې بریدونه کړي دي. د کندهار سیمه ایز چارواکي وایي چې تیره ورځ د کندهار ارغستان ولسوالۍ د جهانګیرمان د په سیمه کې وسلوالو د پولیسو باندې حملې کړي چې د پولیسو لخوا یې مخه نیول شوې او حمله یې هم پر شا تمبولې، خو په دې نښته کې 12 تنه وژل شوي او همدارنګه 3 تنه نور ژوبل شوي دي. له دې سره بیا د کندهار معروف ولسوالۍ پر قرارګاه باندې ترهګرو د وسلوالو حمله کړې ده چې د پولیسو لخوا حمله پر شا تمبول شوې. 3 تنه وسلوال پکې وژل شوي او 2 تنه نور ژوبل شوي دي. دا پر اس حال کړی چې اوس مهال بیا په دوحه کې د طالبانو او افغان دولت ترمنځ د خبرو لپاره په اوربان باندې ټینګښت باندې غوښتنې ډېرې شوي دي. د افغانستان سولې لپاره د امریکا بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی یو ځل بیا دوحې ته تللی دی ترڅو د خبرو پرمختګ کې مرسته وکړي. زلمی خلیلزاد وایي چې د افغانستان ښاریان او نړیواله ټولنه تمه لري چې خبرې د راتلونکي او دایمي اورباند لامل شي. د ملي روغې جوړې عالي شورا هیله لري چې دوحې ته د خلیلزاد سفر د خبرو ستونزو ماتېدو لامل شي. د دوه خبرو کې د کړکیچ په درشل کې د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد قطر ته تللی څو د خبرو تړلې غوټه پرانیزي.
خلیلزاد یو لړ ټویټونو کې لیکلي چې نړۍ او د افغانستان وګړي د قطر خبرو لیدونکي دي. څو دغه خبرې د افغانستان سیاسي راتلونکي لپاره د یوې نقشې جوړېدو او تلپاتې او هر اړخیز اوربند ته پرمختګ وکړي. د امریکا ځانګړی استازی د غره سولې پورې تړلې د سیمه ییزې نښلونې پراختیا سوداګرۍ او ودې لرلید هم د خپلو چارو دستور کې لري. ډاکټر صف زلمی خلیلزاد هم دوهې ته سفر پیل کړی دی. دا سفر امیدوار یو چې د کارونو په سرعت کې مرسته وکړي او کومې ننګونې او چې د دواړو طرفونو ترمنځ د مذاکراتو په بهیر کې شته او دا بهیر یې پس کړی دی هغه حل شي. حفظ نظام برای همگی چیزیست که میخواین و برای جامعه بین المللی برای از این کمک‌های خود ادامه بدن، اما امکان داره که مجبور شویم که قبول کنیم که رهبریت در نظام باید تغییر کنه. که ته هم طالبان نور امریکا سره جګړه نه کوي او هغوی سره د سولې هوکړه لیک لري، خو هیواد کې وینه بهونه دغه راز دوام لري. په ظاهره داسې موضوعګانې هم د میز پر مخ ایښودل شوي چې ورسره د سولې بهیر هم پیچلی اوږد شوی. د افغانستان خلک تمه لري خبرې چټکۍ سره ترسره شي. هغه درک چې د خلکو ترمنځ شتون لري دغه لړۍ سوکه روانه ده، خو رښتیا دا دی هغه موضوعګانې چې دواړه لورې پرې خبرې کوي پیچلی او ستونزمنې دي، خو خبرې د پرمختګ په حال کې دي. د کلکو اختلافونو سربیره دواړو لوریو د خبرو بهیر نه دی خوښې کړی او په ظاهره هڅه کوي څو یوې هوکړې ته ورسیږي. تا زمانی که پروسه باید گارانتی بین المللی و نظارت بین المللی پیش نره، ما نمیتونیم به نتیجه مطلوب برسیم. شواهد تاریخ نشان میده که مذاکرات بین الافغانی در مورد صلح و جنگ نتایج مثمر و مثبت نداشته. با کرات اوریدل شوی چې د افغانستان جګړه یوازې خپل افغانان هوارولی شي، خو کله چې خبرې د لارې په پایل کې له یوې نوې ستونزې سره مخامخ شي، پوښتنه رامنځته کیږي چې آیا افغانان په رښتیا کولی شي په یوازېتوب د سولې بهیر بریا ته ورسوي؟ د مدني بنسټونو، عدلي او قضایي بنسټونو او د څوارلس ولایتونو میرمنو استازي عدالت او سولې تر نامه لاندې راټولېدنه کې د عدالت د ټینګښت او د جګړې قربانیانو حقوقو ته د رسېدنې غوښتنه کوي. د بشري حقونو په چارو کې د دولت وزیر له دې سره په ټینګار چې باید د سولې خبرو په بهیر کې د جګړې قربانیانو غږ هغه ډول چې اوریدل شوی وی نه دی، خو بیا هم د افغانستان دولت او طالبانو مرکچي پلاو څخه غواړي چې اوربند وکړي. د عدلي نوماند وزیر هم وایي چې په افغانستان کې د عدالت ټینګښت په اړه د طالبانو دریځ سیاسي انحصاري او وسیلي دی او دې ډلې سره سوله کول اسانه کار نه دی. دا بنسټ د افغانستان دولت مرکچي پلاوی څخه غواړي چې طالبانو ته باج ورنه کړي او سولې ټینګښت کې د عدالت ټینګښت هم پاملرنه وکړي. په داسې مهال چې لا هم د هیواد یو شمیر برخو کې نښتې له ملکي او پوځي وګړو قرباني اخلي، څوارلسو ولایتونو څخه افغان ښځې پلازمینه کې راټول شوي او د عدالت او سولې تر نامه لاندې راټولېدنه ترسره کړې. د بشري حقوقو چارو کې د دولت وزیر وایي چې د عدالت ټینګښت پرته سوله تلپاتې نه ده او هیوادوال نه باید د یوې داسې سولې قرباني شي. سیما سمر پر دې ټینګار سره چې د سولې خبرو اوسنی بهیر کې د نښتو قربانیانو غږ خورا لږ اوریدل شوی، دغه راز د وینې بهېدو مخنیوي لپاره هیواد کې د اوربند ټینګښت غوښتونکې ده. چیزی را که ما در پروسه فعلی متاسفانه نمیبینیم زیاد صدای قربانی است، حضور قربانی است، تامین عدالت و دسترسی به عدالت، حاکمیت قانون زمینه را برای تامین یا آوردن صلح پایدار در افغانستان مساعد می‌سازد. صلح بدون عدالت صلح منفی است، صلح مقطعی صلح است که جنگ ختم خشونت است و صلح با عدالت صلح مثبت است که در تمام عرصه‌های زندگی سرش کار می‌شود و این زمان می‌گیرد و این ضرور است به انرژی زیاد که باید انرژی خرج شود. د سولې خبرو بهیر کې د ټولنیز عدالت بحث د لوی څارنوالۍ لخوا هم مهم او حیاتي بلل کیږي. دغه بنسټ ټینګار لري چې خلکو ته باید ډاډمنتیا ورکړل شي چې له تبعیض، ظلم او بېعدالتۍ پرته سولې سیوري لاندې به ژوند وکړي. د یک پروسې صلح مردم افغانستان باید اطمینان داشته باشند. پروسې صلح که ضامنش عدالت،
نهادهای قدرتمند، مستقل، غیر سیاسی و بی‌طرف عدل قضایی توانایی زیر دارن که به مردم اطمینان بدن که بدون ترس و بدون تشویش از تبعیض، از تعصب، از حق تلفی و ظلم و بی‌عدالتی زندگی کنن. لوی څارنوالي باور لري چې د بهرانیانو لخوا د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو اجنډا کې لومړیتوب ټاکل بهیر له کړکېچ سره مخ کوي. له دې مخې باید د خبرو بهیر ته افغانانو لخوا مدیریت شي. در شو و تجربه زیاد داریم که اولویت بندی از بیرون از افغانستان که ما چی میخواهیم چی نمیخواهیم ما را به بنبست کشانده، باعث هدر رفتن سرمایه ها، پول ها، انرژی، وقت و زمان ما شده و آخرم نتیجه معکوس داده. خود عدلی وزارت افغانستان که در ټولنیز عدالت ټینګښت په اړه د طالبانو لیدلوری انحصاري او ابزاري بولی او د حکومت له مرکچي پلاوی غواړي چې طالبانو ته باج ورنه کړي او عدالت رامنځته کړي. همچنان که تا به حال پرقدرت ظاهر شدن، با اقتدار ظاهر شدن و عزت افغانستان نگاه کردن، تا آخر مذاکرات به همین شکل پیش برن و باجدهی به طالبان نداشته باشند و به این ترتیب بتانند که از قربانیان جنگ و از مردم افغانستان همیشه از حقوقشان دفاع بکنند. دوی په داسې مهال طالبانو سره د سولې خبرو بهیر کې د ټولنیز عدالت پر ټینګښت ټینګار لري چې د کورنیو چارو وزارت د شمیرو پر بنسټ شپږو میاشتو کې 3500 ملکي وګړو ته د افغانستان بیلابیلو برخو کې د طالبانو بریدونو له امله مرګ ژوبله اوښتې ده. تر لنډې دمې وروسته د خبر هم لرو. د خوست دویمې امنیتي حوزې اړوند سیمو کې 14 ملکیانو ته مرګ ژوبله. په خوست ولایت کې امنیتي چارواکي وایي چې په دې ولایت کې د یو من چاودنې له امله شپږ ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د خوست امنیه قمندانۍ ویاند وایي چې دا پیښه تېره ورځ د مجاهد څلور لاره کې شوې او زیاتوي چې د من چاودنه داسې مهال شوې ماین قښونکي یو کس له لوري دا ماین استول کېده. ورته وخت کې بیا د خوست ولایتي شورا غړي په دې ولایت کې د ناامنۍ له ناوړه وضعیت څخه نیوکه کوي. ټینګار کوي چې په دې ولایت کې امنیتي چوراکي باید له دندې څخه لرې کړل شي. له دې سره بیا د هلمند ولایت کې هم موټر بم چاودنه کې څلور تنه سرتیري وژل شوي او دوه تنه نور ژوبل شوي دي. د هلمند والي ویاند وایي چې دا پیښه د دې ولایت په نهر سراج ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو پر پوستې باندې شوې ده. د دې پیښې موخه لا هم روښانه نه ده او نه هم تر اوسه پورې کومې ډلې مسؤلیت اخیستی دی. د پخو سر په زړه کې د قمندانۍ په سومترۍ کې ځنمرګ امنیت وشو چې په نتیجه کې ځون سره مرګ او ژوبله لري او په دغه هر څه چې دي دا د امنیتي چارواکو د غفلت له امله دي، د بېکفایتۍ له امله دي. د دې غفلت او بېکفایتۍ د دې سبب شوه چې خوست امنیت مو ګورلی، خوست امنیت مو خوست ښار زړه ته او قمندانۍ ته داخل ښار ته ورسېدو. نو هیله او توقع مو د مرکزي چارواکو نه دا د بار بار مو غوښتله ده، اوس هم دا کو چې دا بېکفایته چارواکي تنها دا نه چې دی باید غشي وظیفونه برطرف شي، عدلي او قضایي ارګانونو ته د خپل وظیفوي غفلت له امله باید معرفي. دوحه کې بین الافغانی خبرې لا هم تر اوسه پورې هوکړې ته نه دي رسېدلې. دواړه لوري پر دې هڅه کړي چې د چوکاټ په سر باندې هوکړې ته ورسیږي، وروسته له هغې د اجنډا خواته ولاړ شي او رسمي خبرې پیل کړي. زلمی خلیزاد هم د دغه ستونزو د حل کېدو لپاره دوحې ته ورغلی دی. آیا دی کولی شي په دې ځل سفر کې هلته راولاړه شوې ستونزې حل کړي؟ آیا کولی شي اجنډا پر سر باندې افغان حکومت او همدارنګه طالبانو مرکچي پلاوي یوې هوکړې ته ورسوي؟ او که نه، په دې موضوعاتو باندې بحث کوو. آزاد خبریال طاهر خان سره پر لیکلې. خان صاحب، ډیره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړی دی. غواړم پوښتنه دا ډول وپوښتم چې د زلمی خلیلزاد دا سفر هلته دوحې ته کولی شي دواړه لوري افغان دولت او همدارنګه طالبان یوې هوکړې ته سره ورسوي تر څو رسمي خبرې او اجنډا پیل شي؟ ډیره مننه ستاسو سلامونه تاسو ته ستاسو کتونکو ته. زما نظر دا دی چې نه، زلمی خلیلزاد نشي کولی، او باید چې هغه په دې هغه احساس هم ولري چې دا د زلمی خلیلزاد کار نه دی، دا د افغانانو کار دی. ځکه په دې بین الافغاني مذاکراتو کې افغانان د راتلونکي سیاسي لارنقشې په اړه باندې خبرې کوي. یوه دویمه ده
دا مشکل چې کوم په قطر کې جوړ دی حساسیتونه دواړو غاړو ته دي ځنې شایان داسې دي چې هغه هره غاړه په هغې باندې یو خپل نظر لري لکه طالبان وایي چې بنیاد د خبرو د قطر معاهده وي افغان پلاوی وایي چې نه هغې خپل نظر دی هغې د لوی جرګې خبره کوي بیا چې کوم د امریکا او د افغانستان د حکومت او د نیټو هم په 9 فبروري کوم اعلامیه وه اعلان وه هغې ته اشاره کوي مسله اوس دا ده د امریکا نه خو ضرور کمزوری په هوکړې کې پاتې شوي دي او د بدقسمتۍ نه د هغې کمزورو له امله دا شیان هم دي ځینې شیان امریکایانو د هغې سپیناوی نه دي کړي ځان دپاره یې کړی دی ځان دپاره یې کړی دی خان صاحب زلمی خلیلزاد همدا همدې د حج پر بنسټ باندې چې باورونه دلته دادي دا له دې لامل شول چې افغان دولت او طالبان د سولې خبرو ته سره کښېني څنګه کېدای نه شي چې اوس مهال دغه ستونزو ته ماتې ورکړي او دواړه لور یوې هوکړې ته سره ورسولی شي ځکه یې نه شي کولی چې مثلا تاسو د امریکا او د طالبانو معاهده وګورئ په هغې کې هغه معاهده شوې ده د طالبانو د اسلامي امارات ترمنځ او د امریکا د حکومت هغې کې لیکلی شوي دي اسلامي امارات سره له دې چې کوم ځای کې د اسلامي امارات لفظ راغلی دی په هغې کې ورسره په بریکټ کې لیکلی شوي دي چې امریکایان اسلامي امارات په رسمیت نه پیژني خو ډله په توګه باندې دی لته اوس په هغه دوه هندې پسې راتلم هم ستاسو خبر جواب ته راتلم لکه دا نه زه د ما خبره کوله چې دا معنی دی چې لکه دا شیان پرېښودل شول او دا شیان چې پرېښودل شول اوس دا وخت چې دا نن غالبا 13 ورځ ده او تر اوسه پورې په اصول اتفاق نه کیږي د اصولو نه پس به بیا د ایجنډا په موضوعاتو باندې خبرې کیږي چې په ایجنډا د کمې خبرې وي نو زما نظر دا دی زلمی خلیلزاد یو خواهش کولی شي یو خواست کولی شي دواړو ځکه امریکایانو سره وخت ډیر لږ پاتې دی یو په دې بنیاد باندې چې امریکایانو په لیکلې بڼه د 1400 هوکړه کړې طالبانو سره چې دوی به د افغانستان نه ځي اولنۍ مرحله تر ډېر حده د جولای په 14 پوره شوې ده امریکایانو خپل لیکن امریکایانو دا خبره کوي چې دویمه مرحله د جولای د 14 نه چې اوس کومه شروع ده دا مشروط ده دا د شرایطو باندې بنا ده دا خبره درسته لیکن ډونالډ ټرمپ وار وار دا خبره کوي امریکایان دا خبره کوي چې هغې د هغې په ذهن کې هم دا دي چې د نومبر نه دریمې د انتخاباتو نه وړاندې د ولسمشرۍ د امریکا نور فوجیان هم د افغانستان نه وباسي اوس جګړه روانه ده امریکایان خپل روغ جوړ جاړی وکړه او امریکایان خوشحاله دي چې یو امریکایي تر دې وخت د هوکړې نه وروسته نه دی وژل شوی نه خارجي نه امریکایي مشکل یې پرېښود افغانستان کې نو زلمی خلیلزاد امریکایانو سره هم وخت ډیر کم پاتې دی نو کوشش خو به دغه دا وي چې دا مشکل حل شي لیکن زما نظر دا دی چې مشکل حل کول په نسبت د پاکستان په نسبت د امریکا هغه طالبانو سره او د افغانستان د حکومت داوی سره دی خان صاحب دلته یو بله مسله دا ده څو هیوادونه سیمې هیوادونه دي په تازه خبرو کې د ملي روغ جوړ عالي شورا مشر ویلي چې ایران اندېښنه لري د طالبانو سره د سولې مذاکرات په تړه او هم لیدلوری لري حتی د بین الافغاني خبرو د پایل ناستې ته دوی بلنه شوي ولې د خپلو سیاستونو همدې لیدلورو او لیکنو پر بنسټ باندې هلته ګډون ونه کړ دغسې وضعیت کې چې هیوادونه هم اندېښنه ولري هم لیدلوري ولري او وانه اورېدل شي اندېښنې حل نه شي افغانستان کې د سولې ټینګښت څومره کیدونکی کار دی دا خو د ټولو اوس یو د سولې ټینګښت په افغانستان کې د ټولو نه اول دا د افغانانو خواهش دی هغې غواړي د هغې غوښتنه ده ځکه چې اوس جګړه کې د دواړو غاړو نه افغان وژل کیږي زما نظر اکثر دا وي چې طالبانو ته هم یو ښه چانس دی باوجود د دې چې هغوی دا خبره کوي او دا درسته چې که د معاهدې بنیاد باندې طالب خبره کوي نو په معاهده کې خدا لیکلی شوي دي چې اوربان هغه به د بین الافغاني مذاکراتو یو موضوع وي نو بین الافغاني مذاکرات په شروع خوشول خو لیکن رسمي خو نه دي شروع او په هغې کې داسې احتمال شته ځکه چې اوس خو لا په اصولو اختلاف دی بیا به د ایجنډا په موضوعاتو که طالب سبا ووایي چې دا حکومت د سره نه منم او چې د هغې د هغې د مخکې نه یو پالیسي هم ده تګلاره هم ده د هغې سوچ هم دی
او یا نور شانداس رو باسی چې هغه نور هم د ایجنډا په اتفاق باندې وخت اخلي دا مشکل به در تاسو د ایران خبر وکړم. ایران او نور هیوادونه که هغوی خپلو ګټو ته ګوري او ایران اوس دا انکاري دا ځل نه دی شوی. ما ته یادیږي چې یو ځل په د 2013 په جولای کې په بیجنګ کې د امریکا د چین او د روسیې درې اړخیزه غونډه وه چې په هغه کې پاکستان ته هم بلنه ورکړل شوې وه، ایران ته هم بلنه ورکړل شوې وه چې دوی هم په دې کې راشي او کینی. هندوستان ته بلنه ورکوله لیکن غالباً د پاکستان د مخالفت په وجه هندوستان په هغې کې رانغی. ایران فقط په دې رانغی چې په هغې کې امریکایان دي، امریکا ده. زما نظر دا دی چې دا یو غلط سوچ دی، دا یو غلط سوچ دی. د افغانستان د سولې مسله باید چې د هر یو هیواد په ځانګړې توګه د هر ګاونډي هیواد هغه دې پکې یو رول ولري. یعنی تر اوسه پورې هم سیمه ایزه اجماع نه ده رامنځته شوې؟ نه، ښکاري خو هم داسې هسې خو خبرې ټول کوي. روسیه هم وایي، چین هم وایي، مرکزي آسیا هم وایي. ایران خو یو مهم هیواد دی او د ایران خو لکه څنګه چې د پاکستان په اړه باندې په افغانستان کې یو نظر شته چې د دې یو رول دی په افغانستان کې په هر شي کې، د ایران هم شته. او ایران باید چې که امریکا ته ګوره، ما زرمی خلیلزاد ووری دا د امریکا د سولې انسټیټیوټ کې دغه وینا وه، امریکایان غواړي چې ایران هم د سولې په پروسه کې یو رول ولري. هغه زرمی خلیلزاد پخپله د ایران ذکر وکړ چې دوی تیار دي او غواړي چې ایران دې هم راشي او په دې سولې پروسه کې شامل، ځکه امریکایان په دې پوهېږي. تاسو ته به یاد وي امریکایانو چې کله د سولې دا خبرې شروع کړې هغه وخت کې د امریکایانو دا خیال و چې فقط امریکا دا کار پخپله کوي، لیکن دا کار ونه کړی شو ځکه پاکستان پکې بیا دخیل شو، بیا پکې روسیې ته سفرونه. زلمی خلیلزاد ما سیوا د ایران نه علاوه هر ځای ته سفر کړی دی. چین سره د امریکا څومره په هر شي باندې اختلاف دی او چین خو څه وایي چې دا زمونږ په خارجه پالیسۍ کې د ټول نه لوی خطر هغې دا ګڼي، لیکن زلمی خلیلزاد څو وارې افغانستان په مسله بیجنګ ته تللی دی. او دلته د بیجنګ چې کوم د چینایان چې دلته اسلام آباد ته کله راځي زنو سره موږ هم غونډې وکړو، هغوی ګوره تاسو د چین د خارجي فوجانو د وتو په اړه د هغې بیانونه وګورئ، هیڅکله هم هغوی د افغانستان نه د خارجي فوجانو د وتو دا څنګه چې د ایران او د روسیې یو نظر دی هغې سره اتفاق نه لري. هغې وایي مسؤولانه واپسی د خارجي فوجانو، ځکه چینایان په دې باندې پوه دي څنګه چې په افغانستان کې اندېښنه ده که خارجي فوجان لاړ شي په داسې یو حالت کې چې تر هغې کمې پورې چې یو جوړجاړي نه شوي د افغانانو ترمنځ، نو بیا خو یو اندېښنه خو شته که نه چې هلته کیدای شي بیا حالت ورپسې نور خراب شي. او ډاکټر عبدالله دا خبره وکړه چې پاکستان ته مې ویلي دي طالبانو ته دا میسج ورسوئ که طالبان په ذهن کې دا وي چې هغوی په زور یا یو کوشش کې چې کابل ونیسي یا ذهن کې هغه زړه خیالات وي، نو دا به ډېره اشتباه او سهوه وي. زما معلومات دا دي چې امریکایانو او طالبانو په دې معاهده کې په دې اتفاق کړی دی چې وسلوال به په راتلونکي کې که هغه هره ډله وي، که هغه طالبان دي اوس یا سبا یو بله ډله وي، بل ورځ بله ډله وي، یا امریکا ده، چې وسلوالې ډلې به که په افغانستان کې هر حالت پیدا کیږي کابل ته به نن نوځي. دا ماته د طالبانو د مذاکراتي ټیم یو غړي په خپله باندې ویلي دي، ځکه دا خلک چې په افغانستان کې ذکر کوي چې ډېر شیان پټ دي، ممکن ده چې دا خو د هغه وینا ده، زما نه ده. نو لحاظه د سیمې د هیوادونو زما نظر دا دی چې د هغې د یو رول وي که امریکا سره د چین اختلاف دی، هغه امریکا سره په دې موضوع کینی، نو ایران هم باید چې خپل نظریات، خپل فکر او سوچ امریکا سره خپل دشمنی هغه د افغانستان نه بهر وساتي او په دې معامله کې دخیل شي، ځکه چې اجماع کله رامنځته شي او دې کې د افغانستان هم کېدای شي دغه کمزوري وي. که چېرې په ایران باندې دلته د پاکستان هم یو ګاونډی هیواد دی، فکر کوي پاکستان به په خپلو سیاستونو کې رښتینی دی؟ ډاکټر عبدالله صاحب، چې دلته زمونږ دوه نشستونه سره زمونږ هم وشو جرنالستانو او یو دلته یو د پاکستان افغانستان د ډایلاګ یو غیر حکومتي ټریک ټو یو ډله ده، هغې کې مسره زموږ ملاقات وشو او ډېرې تفصیلي خبرې وشوې په ګنټو ګنټو. هغه خو او تېره ورځ چې کله دا غونډه ختمه شوه یوه زموږ ورسره، نو بیا ته ما وروسته یو تپوس هم وکړم
هغه خو چې زه ډېر زیات ډاډمن او مطمئن د پاکستان نه روان یم، واپس ځم. هغه افغانستان کې اکثر تاسو نه تپوسونه کوي چې آیا ډاکټر عبدالله به تش لاس راځي که ډک به راشي، دا پوښتنه ته ما هم وکړه. هغه وایي چې زه هیله من یم او به کتی شي، ځکه افغانستان کې خلک د پاکستان خو له کلونو را په دې خوا دغه هیله شته. خان صاحب، پاکستان په تړاو باندې تامې شته د افغانستان د ښاریانو، د افغانستان د چارواکو، خو هله بیرته باورونه پر دې دي چې پاکستان دوه ګونې لوبه کوي. بلکل دا شک چې په افغانستان کې دا د همدغه سوچ او دغه الزامات او دا اداوې هر څه چې تاسو وایې یا زه وایم نو دا شته. او زما پاکستان ولې پاکستان به دغه د رښتینولۍ لپاره چې دوه خبرې پر خوله باندې کوي ولې ګام نه پورته کوي ستاسو لیدلوری؟ دا نو خو دغه وایم کنه، زما خپله دا نظر دی چې وعده وشي اکه نه پوره کیږي ډاکټر عبدالله خو مطمئن ښکاري. زه خو ځکه وایم چې اوس به لږ سروز انتظار وکړو چې ډاکټر عبدالله سره پاکستانیانو کمی دعوی کمی کړی دي، نو وبکتی شي چې آیا دا هم څنګه چې تاسو اکثر ذکر کوي چې حامد کرزی صاحب شل سفرونه کړی دي یا یویش کړی دي یا ډاکټر اشرف غنی صاحب درې سفرونه کړی دي یا دوه سفرونه کړی دي او شیان پایلې نه لري، مثبت شیان مخې ته نه راځي. یو خبره ډاکټر عبدالله صاحب وکړه او زما هم لږ هغې سره اتفاق شته. ډاکټر عبدالله صاحب هم ته وویل چې په افغانستان کې دا یو سوچ دی چې ځینې شیان به بل امریکا کوي، دا د امریکې د موارد او هغې کولی شي، او ځینې خلک دا وویل چې بس دا ځینې کار د پاکستان دی دا به کوي. دې سوچ کې لږ بدلون په کار دی، هیڅ شک نشته. او پاکستانیان چې کله دا خبره کوي چې دوی امریکا سره همکاري کړې ده، خبرې هم دوی شروع کړې دي طالبان امریکا ترمنځ، دوی سهولتکاري کړې ده، او پاکستان خارجه وزیر خو شاه محمود قریشي خو سهار او ماښام لګیا چې دا هوکړم زمونږ په رول شوې ده او په همکارۍ شوې ده. نو که دا سوچ د او دار پاکستان دا وایي درست وي او طالبان په دې څه نه وایي، دا یو بدقسمتي ده چې طالبان د ډېرو خبرو سپیناوی نه کوي. بهرحال که د پاکستان دا خبره درست وي نو د افغانستان د اولس د افغانستان د مشرانو خو به ضرور بیا ذهن کې دا وي چې هلته کې امریکا سره کې که د هر څه دپاره کې نو افغانانو سره هم وکړه، افغانانو سره هم کاري وکړه، که دغه کار کولی شي. نو ډېره زیاته مننه خان صاحب. آزاد خبریال طاهر خان، ډېره زیاته مننه. کور مودان تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو. د افغانستان پلاوی په اړه د پاکستان ژمنه د سولې بهیر نه ملاتړ کونه. د ملي روغې جوړې عالي شورا پلاوی وایي چې پاکستان ژمن دی چې د تیرې تیروتنې تکرار نه کړل شي. د پاکستان په چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی ټینګار کوي چې پاکستان ولسمشر ډاډ ورکړی دی چې د سولې خبرو او پایلو څخه یې ملاتړ کوي او دا خبرې په افغانستان کې د سولې او ثبات لپاره یو مناسبه زمینه ده. د افغانستان حکومت د پلاوی دا غړی وایي چې د پاکستان ولسمشر او د دې هیواد نورو چارواکو هر کله په افغانستان کې د اوربند په اړه باندې روښانه دریځ وړاندې نه کړ. په ورته وخت کې بیا د ملي روغې جوړې عالي شورا پاکستان ته درې ورځنی سفر څخه تیره ورځ بیرته د هیئت کابل ته راستون شو. په درېیمه ورځ کې د پاکستان ولسمشر د ملي مصالحې عالي شورا د مشر کوربه و. دغه پاکستانی جګپړې چارواکی د نورو پاکستانی چارواکو په څیر د افغانستان د سولې خبرو په تړاو خپل دریځ درلوده، یعنې په افغانستان کې سوله او امنیت، پاکستان کې سوله او امنیت دی. د پاکستان په چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی وایي چې د پاکستان ولسمشر ژمنه کړې ده څو تیرې تیروتنه به تکرار نشي. رئیس جمهور امور جنبندی کرد و جنبندی شمی بود که در گذشته اشتباهات شده، ما تکرار نمی کنیم، صلح اولویت است و صلح در افغانستان صلح در پاکستان است، امن در افغانستان امن در پاکستان است. آنچه را که ظاهرا او را به زبان آوردن، امیدوار هستم که در میدان عمل هم او را به اثبات برسانن. عملا همی که میگن در کل عرصه ها همکاری میکنین، عملا همکاریشان را ببینیم و ای که میگن در روند صلح افغانستان ما آماده به همکاری هستیم، ما ببینیم که چه نقشی را بازی میکنن. داودزی وایي چې پاکستانی چارواکو د حکومت او طالبانو ترمنځ د دوامداره اوربند په اړه مشخص دریځ وړاندې نه کړ او ډیری دغه چارواکو خپل ملاتړ د دې خبرو پایلې څخه اعلان کړ. ریډکشن اف وایلنس اوره میگفتن که باید راهای پیدا شوه که آتش کم صورت بگیره. سر آتش بس وقت جدی نمی رفتن دمی طولی از دمی مجالسی که داشتیم. آل فقط بخش که مانده که بر ما شما بسیار مهم است عملی شدن ظرف هاست.
د تاوتریخوالی کموالی او انعطاف منلو لپاره د طالبانو باندې فشار د پاکستان له لوري د حکومت د خبرو پلاوي له مهمو غوښتنو څخه شمیرل کیږي. د ملي مصالحې عالی شورا ټینګار لري چې د افغانستان حکومت د سولې په خبرو کې د پاکستان عملی ګامونو پورته کولو او په افغانستان کې د سولې او ثبات ټینګښت څخه د دې هیواد ملاتړ ته سترګې په لاره دي. د ملي روغې جوړې عالي شورا د مشر دغه درې ورځني سفر په تړاو باندې بحث لرو. عبدالله سره پاکستان ته تللي پلاوي غړی امید مایسم را سره پر بحث کړي. مایسم صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړ. غواړم وپوښتم تاسو هم په همدې پلاوي کې هلته مو پاکستاني چارواکو ناستې ولیدلې، آیا د عملي ګام لپاره د سولې راتلو په خاطر باندې څه ژمنتیاوې وي هلته؟ د لوی او بخون خدای په نامه تاسو د ټول درنو لیدونکو ته نیک هیله او سلامونه وړاندې کوم. پرته له شکه سوله د افغانستان یو ملي اړتیا ده، یو ملي ضرورت ده. ټول افغانان سوله غواړي او دا جګړه چې کلونه کېږي په زموږ هیواد روانه ده خلکو ته ستړي کړي دي. زه فکر کوم موږ یو مسله باندې باید تمرکز وکړو، فکر وکړو. کله چې د افغانستان د سولې او جګړې په حقله وغږیږو، دا یوازې یو داخلي او کورنۍ مسله نه ده. یو لامل دا دی چې ځینې افغانان په خواشنۍ سره هغوی د ملي د حکومت پر وړاندې او د خلکو پر وړاندې جګړه کوي. بله خبره دا ده چې ځینې هیوادونه چې سیمې په کچه نړۍ په کچه هغوی هم د جګړه او د سولې د افغانستان د جګړه او سولې په هکله خپل رول او نقش لري. پرته له شکه پاکستان یو زموږ ګاونډی یو مهمه نقش په د افغانستان د سولې او جګړې په هکله لري. زموږ هیلمندیم دا و اوس هم هیلمندي دا ده. کله چې موږ هلته سفر وکړه دا واضح او اشکار ژمنتیا وشوه. موږ هیله مند یو چې هغه ژمنې چې شوې دي هغوی عملي شي. څومره خوښ یاستئ چې پاکستان بیا وړاندې هم ژمنې شوي، د افغانستان خلکو ته مې هم همدغه ته دي فکر کوي ګام اخیستل مهمه خبر دی. پاکستان سره د عبدالله عبدالله سره د عمران خان لیدنه کې واقعي ګام اخیستو باندې ټینګار وشو. ما فکر میکنم برای یک مذاکرات نتیجه بخش چند تا علایم مثبت را ما در سفر پاکستان شاهد بودیم. اولین مسئله بود یک استقبال گرمی که صورت گرفت و در کنار ازو یک فضای مملو از اعتماد و مملو از صمیمیت در نشست های مختلف با رئیس جمهور، صدر اعظم، وزیر خارجه، رؤسای مجلس حین پاکستان حاکم بود. زمان یک نتیجه یک مذاکره میتونه نتیجه بخش باشه که در یک فضای مملو از اعتماد، صمیمیت، احترام متقابل در اون مذاکره وجود داشته باشه. خوشبختانه دا مسئله و گپ دیگه می که در ماهای اخیر خصوصا صادرات پاکستان در افغانستان فوق العاده کاهش پیدا کرده و ای بر پاکستان هم میتونه مایه نگرانی باشه. عمران خان هم در این قسمت اشاره داشت که ما به خاطر منافع اقتصادی ما هم که شده طرفدار هستیم که صلح و ثبات در افغانستان حاکم شوه. مسئله دیگه ای که مقامات پاکستانی به یک نحوی تلویحا اشاره کردن که اونا پس از این در امورات افغانستان مداخله نمیکنن بلکه از پروسه صلح افغانستان حمایت میکنه و تکرار کردن که صلح در کابل به معنای صلح در اسلام آباد منطقه و جهان است. بنابر این اونا از تمام ظرفیت هایشان استفاده خواهد کرد که از فرصت پیش آمده که طبعا یک فرصت استثنایی است و استفاده سود میبرند و بالاخره صلح تلاش میکنن که صلح و ثبات در افغانستان حاکم شود. مایسم صاحب دلته د وسلوالو ډلو څخه د ملاتړ خبره کیږي چې پاکستان پکې ډیری توران هیواد هم همدا دی، پر دې باندې خبرې وشوې چې دوی به لاس ملاتړ څخه خلي د وسلوالو ډلو؟ کله چې هغوی ویلی دی چې موږ کله چې پخوا یو سیاست درلود افغانستان او کابل پر وړاندې، له دې نه وروسته موږ داسې نه کوو. تلویحا داسې اشاره وشوه. موږ هیله مند یو چې له دې فرصت نه ښه استفاده وشي تر څو چې سوله او ثبات په کابل او افغانستان کې
تامین شي سوله په افغانستان کې د دې معنا ده چې سوله په پاکستان کې ده او نور سیمایز او نړیوالو هیوادونو ده. خو مهمه خبره دا ده کله چې عمومي او ارزیابي ولرو مثبت خبرې ترې شوې دي، ځینې مثبت علایم هم وو چې دا خوشبینی رامنځته کړی دي چې له دې نه وروسته پاکستان جدي او مثبت ګامونه د سولې پروسې په حق له پورته وکړي. خو اوس هم موږ هیله مند یو، اوس هم موږ انتظار یو چې پاکستان جدي او عملي ګامونه د سولې پروسې د افغانستان سولې پروسې په حق له پورته وکړي، تر څو چې موږ د ښه وضعیت په افغانستان کې شاهد وو. د کډوالو او مهاجرینو په تړاو باندې دریڅو در ارتباط به کډوالو مهاجرین هم صحبت های خوب صورت گرفت. رئیس شورای عالی مصالحه ملی افغانستان در نشست های مختلف اشاره کردند که یک فرصت زمانی دیگه برای مهاجرین مهیا شوه، کارزایشان تمدید شوه، که البته تا فعلا نتیجهش معلوم نیست، اما تعهدات صورت گرفت. و همچنان در ارتباط به مهاجرین اونا هم اظهارات خوب داشتن، اظهارات نیک داشتن. ما امیدوار هستیم که در این عرصه گام مثبت برداشته شود. در ارتباط به ویزا چیزی که شما در خبرهایتان هم داشتین، سهولت خوب بعد از این انشاءالله پاکستان روی دست میگیره. در گذشته ویزای پاکستان تمن سخت بود، پس از این سهولت های لازم صورت میگیره، خصوصا برای مریضایی که بر پاکستان مراجعه میکنن. من فکر میکنم یک بخش دستاورد ما میتونه می باشه که در ارتباط با ویزا و مهاجرین صحبت ها و تعهدات خوب صورت گرفته. تیز دغ مهاجرین و لپاره دست دکل پا بحیر که دو دویج منتیا چمراو؟ اونا گفتن که ما سهولت ها را فراهم میکنیم. مشخص رئیس جمهور پاکستان در ارتباط به بورس های تحصیلی و تسهیل فراهم نمودن تسهیلات فرارای مهاجرین برای فراگیری علم و دانش تعهدات صورت گرفته. ما امیدوار هستیم که تعهدات گام به گام عملی شود. لا تر اوسه پورې هم په ټولو برخو کې یوازې پر تمه پاتې کېدی شو، په ټولو مواردو کې چې هلته بحثونه شوي یوازې په تمه پاتې کېدی شو. اوس موږ تمه لرو، کله چې اوس تعهد شوی دی خو نه کېږي چې یو ساعت وروسته دا عملي شي. هیله مندي دا ده چې راتلونکې ورځو، هیله مندي دا ده چې راتلونکې میاشتو موږ شاهد وو چې ځینې هغه ژمنتیا چې شوی دي هغوی عملي شي. ډیره زیاته مننه کوم احساس هم کور مودن خیر اوسئ. تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو. قرباغ کې د نښتې حل باندې د روسیې او فرانسې ټینګار. سلګونه تنه د پروان دولتي پوهنتون زده کړلان په دې پوهنتون کې د فساد ویله امله نه دي توانېدی چې خپل تحصیلي سندونه ترلاسه کړي. ځینې زده کړلان وایي چې څه کم 1.5 میلیون افغانۍ به د خپلو ډیپلومونو ترلاسه کېدو لپاره ورکړل شوي، خو بیا هم د پوهنتون چارواکو له لورې څخه دا پیسې حیف ومیل شوي او نه دي توانېدلي چې خپل سندونه ترلاسه کړي. د پروان پوهنتون مشر د تحصیلي سندونو لپاره د پیسو راټولېدو په برخه کې فساد مني او وایي چې فساد څیرو سره به عمل وشي. دوه کاله مخکې د پروان پوهنتون د تحصیلي سند لپاره د شاوخوا 900 محصلینو څخه پیسې اخیستل کیږي. له یادې ډلې 400 محصلینو ته سند ویشل کیږي، خو شاوخوا 1500 افغانۍ حیف ومیل کیږي. د دغه پیسو حیف ومیل کیدو سره سلګونه محصلین نه دي توانېدلي چې د فراغت سند ترلاسه کړي. سال 97 که ما فارغ شدیم، در سمستر آخر هر نفر 1000 افغانی از ما گرفتن به خاطر سند دیپلم که ما با ما دیپلم میتن. متاسفانه تا فعلا ما دیپلم رو به دست نوردیم. با وجود از اینکه دو سال تاخیر صورت گرفته دیپلم های ما را ناوردین، دوباره از ما تقاضای پول میکنن. ده پروان پوهنتون مسئولین د زده کړیالانو د پیسو حیف ومیل کیدل مني او وایي هغه کسان چې په دې فساد کې لاس لري تر قانوني څار لاندې به ونیول شي. انا را به کمیته نظم و دسپلین پوهنتون معرفی میکنیم. کمیته نظم و دسپلین ما معرفی از پوهنتون ما تصمیم بگیرند که در مقابل از اینا چی بکنند. دانشکده اقتصاد است، دانشکده کامپیوتر ساینس است و دانشکده حقوق است که اینا کدام برگه کدام سندی در معاونت محصلان نیست. د لوړو زده کړو وزارت د کړنلارې پر بنسټ د لسان سند پیسې باید بانک کې تحویل شي، خو دمګړۍ د پروان پوهنتون د 8 پوهنځیو له ډلې څلور هغه یې بانکي آدرس نه لري.
پر همدې موضوع باندې بحث کوو. د لوړو زده کړو وزارت ویند حامد عبیدی را سره په بحث کړی. عبیدی صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مراکړ. نیوکه پر دې ده چې پروان پوهنتون کې د څو کلونو په تېرېدو سره زده کړیالان نه دي توانېدلي خپل تحصیلي سندونه ترلاسه کړي، پیسې ترې اخیستل شوي، حیف مل شوي. فکر کوي دا کار ولې ترسره شوی؟ سلامونه تاسو ته او درنو لیدونکو ته. مخکې له دې نه چې زه بحث ته راشم، ما د پروان پوهنتون د دوو مرستیالانو سره، علمی مرستیال او اداري مرستیال سره خبرې وکړې. دغه موضوعات په هکله مې جزئیات ورنه وغوښتل چې دغه محصلین ولې شکایت لري او دغه شکایت ولې راپورته شوی دی. په 1990 کال کې د پروان پوهنتون ځینې پوهنځیو د محصلینو څخه زر زر افغانۍ راټولې کړي چې دغه ډیپلوم قیمت دولتي قیمت زر افغانۍ دی. هر محصل چې غواړي ډیپلوم ترلاسه کړي زر افغانۍ هغه د بانک اویز اخلي، ځي بانک یې تحویلوي چې هغه د وزارت مالی په هغه د وزارت مالی په اکاونټ کې راټولېږي. خو دوی ځینو پوهنځیو بیا پیسې راټولې کړي چې هغه 400 کسان دي چې ګزارش کې تاسو ورنه یادونه وکړه، دغه 400 کسانو ته ډیپلومونه ویشل کېږي. د دوی پروان پوهنتون ته 9000 ډیپلومونه وزارت ته رسېدلي دي چې بیا په 9000 پوهنتونونو یې ویشلي، چې پروان پوهنتون ته 2400 ډیپلومونه رسېدلي. 400 محصلینو ته چې پیسې ورنه راټولې شوي او بانک پیسې جمع کړي دي، هغه ورته ډیپلومونه ویشل کېږي. یو ستونزه دا وه چې هلته پروان کې راوړه شوې وه چې مالي مرستیال ویل چې دغه پیسې 1990 کال کې راټولې شوي او بانک کې جمع شوي دي، اوس 1990 کال دی، دا خو مالي کال فرق کوي. بیا دا ستونزه واره شوه، وزارت سره خبرې وکړې، دا ستونزه واره ده، هغه 400 کسانو ته ډیپلومونه ویشل کېږي، ستونزه نشته. یو مشکل چې هلته سوی تفاهم شوی چې د پوهنتون مشر هغه نه یادونه وکړه چې ډسپلیني ستونزه وه. ځینو پوهنځیو بیا پیسې راټولې کړې، بانک کې جمع شوي نه دي هغه پیسې، نو هغه پیسې بیرته محصلینو ته ورکول کېږي. ما مخکې د مالي مرستیال سره خبرې وکړې، هغه وویل چې هغه پیسې بیرته محصلینو ته ورکول کېږي او په هېڅ صورت د محصلینو نه اضافه پیسې دوی نشي غوښتلی. خو ولې غوښتنه ترې شوې؟ تاسو وویلي چې هغه پیسې بیرته ورکول کېږي، ولې هلته دغه تاسو هم په دې راپور کې ولیدل زده کړیالان فارغ شوي، هغوی د دوه کلونو په تېرېدو سره اوس مهال بیا ترې تقاضا شوې، یو ځلې پیسې تول کړي اوس بیا تویلوي؟ نه، بیا خو ورنه تقاضا نه کېږي. اول خو دغه 400 کسان چې پیسې په اکاونټ کې جمع شوي دي، دوی ته ډیپلومونه ویشل کېږي. په دې خاطر پوهنتون ته 2400 ډیپلومونه ورکول شوي دي او دغه 400 کسان خپل ډیپلومونه اخلي. هغه کسان چې پیسې پوهنځي ته ورکړي او بانک نه دي تحویل کړي، هغه پیسې امانت د پوهنځي د استازو سره شته. دغه مسئولینو ته ما سپارښتنه داده چې پوهنځیو ته دې مراجعه وکړي، هغوی پلس کې بیرته راځي، هغه اویز ورکول کېږي، ځي بانک خپلې پیسې تحویلوي، خپل سند ترلاسه کوي. د فساد په هکله وزارت هم ډېر جدي دی. که چیرې موږ وګورو چې دغه مسله کې رښتیا هم فساد شوی او شفافیت شتون نه لري، وروسته له هغې نه به وزارت اقدام وکړي او دغه مسله به پیچیدي ډول تر څېړنې لاندې ونیسي. بیا هم یادونه کوم، مخکې ما د وزارت د اداري مشر سره سره خبرې وکړې، هغوی په جریان کې دي. دغه مسله موږ څېړو، که چیرې هلته مسله داسې وه چې مثلا پیسې د محصل نه راټولې شوي او بیرته محصل ته نه ورکول کېږي، یا هم ډیپلوم نه ورکول کېږي، هلته بیا وزارت اقدام کوي، دو سره به قانوني چلند وشي. خو پوهنتون ماته ډاډ راکړ چې پیسې کوم پوهنځیو چې محصلینو څخه پیسې راټولې کړې دي او پیسې اوس د پوهنځي د استازو سره دي، هغه پیسې لست شته، محصلین د مراجعه وکړي، د لست په اساس به دوته دغه بانک اویز ورکول کېږي، ځي بانک پیسې راجمع کوي، بیرته راځي خپل ډیپلوم ترلاسه کوي. خو اته پوهنځی د همدې پروان پوهنتون بانکي حسابونه نه لري، څنګه دوی لاړ سي محصلین د اته پوهنځی لاړ سي پیسې تحویل کول بعد بانکي حساب جوړ شي؟ هغه ما د مالي مرسل سره خبرې وکړه، هغه ویل موږ پروسیجر ورته جوړ کړی، دغه پوهنځی چاته اکاونټ نه لري، پروسیجر موږ ورته جوړ کړی، دوی دغه پروسیجر په اساس هغه کوم دو د پوهنځیو سره لس شته، د محصل پیسې نه ضایع کېږي. محصل زر افغانۍ ډیپلوم ټپاله ورکړي، لس هلته شته چې مثلا کوم محصل
و نمیم کال که پیسه جمع کردی پانزیتا در غلص پاساس بیرت دو تاویزون ورکا ولکی که دویزی بام که پیسه تاویلوی ال تا پروسیجر پانتون رو بانده کار کرده پروسیجر شتون لری در پروسیجر پاساس به دوی پیسه تاویل که او ایستون زنشتا یعنی اکسان چه یاو زلی پیسه تاویل کردی دی اوز خوختن تسو دویم زلی نسی ورکا ولی دویم زلی دوی نا چوک پیسه نی شاخسته لی داد ورکا وی کچه ری دو نا دویم زلی پیسه غواری وزارت دراشی شکایت ثبت کی منگا اغا موضوعات تا رسیدگی کهو زه پر داد وایم چه ایتس نای وازه پروان پانتون که ایتس پانتون که در افغانستان پیس دولتی پانتون که ایتس اداره حق نلری چه در زر افغانه نزیاد در مسئله در دیپلوم لپارا پیسه را طوله کی زر افغانه در دیپلوم قیمت در اغام بانک تا ویلیگی مسئولین تا مسپارخته نداده چه شخصی کس تا در پیسه نور کهوی پیسه بانک تا ویلیگی اغی نوروس از دو دیپلوم دو په واکه ورکول سراسري د افغانستان ته سراسري کې ټول پانتونو نو پیسې بد بانک ته ویل شي بالکل پروسیجر هم داده نوې زره ډیپلومونه وزارت ته رسیدلی چې دا وزارت په ټول پانتونو باندې ویشل شي ودي درې سو وزارت نور ډیپلومونه پروسیجر ته خلاص شوی چون قرارداد اگر پیسې تاسو پیږی چې غټ قراردادونه تدارکات او ادارې لخوا فاینل کیږي او تصویب کیږي وزارت مالی سره هغه تفاهمنامه لاسلیک شوی د سکوک مطبع په مرسته دغه درې سوه زره ډیپلومونه هم په نږدې راتلونکي کې انشاءالله کار خلاصیږي او هغه هم چې وزارت ته ورسیږي هغه هم د ټولو دولتي او خصوصي پوهنتونونو په واک کې ورکول کیږي چې دغه د ډیپلوم لړۍ بیرته پیل شي او ټولو محصلینو ته ډیپلومونه ورسیږي. یو پوښتنه بله دا ده چې دغه ځینې خصوصي پوهنتونونه د کلونو په تیریدو سره لا هم زده کړیالانو ته تحصیلي سندونه ندي ورکړي، دې ته هم پام شوی چې دغه کسانو ته زر تر زره پورې سندونه ورکړل شي؟ او دې کې وزارت ډېر ګرام نه دی. ګورئ، دغه پوهنتونونه هم دولتي هم خصوصي پوهنتونونه دغه خپل ټول اسناد چې وزارت ته سپاري د دوی اسناد زر ته یې مراحل کیږي. متاسفانه ځینې وخت داسې کیږي چې دغه د اتو سمسترونو یو مثال اته سمستره درس وایي د سمستروار کتابونه د اتو سمسترونو په وخت وزارت ته نه رسیږي. بیا مثال چې راځي موږ ته مراجعه کوي چې ډیپلوم اخلو موږ سره خو مکمل اسناد چې نه وي، خو بیا هغه اسناد ته یې مراحل کیږي نه. نو ما غوښتنه د ټولو پوهنتونونو څخه خصوصي پوهنتونونه چې تاسو یادونه وکړه، که چیرې دوی غواړي چې اسناد زر ته یې مراحل شي، نو هغه سمستروار کتابونه دې په وخت د وزارت په واک کې کېږي. ډېره زیاته مننه کوم موبایل صاحب کور مدان چې اوس هم له هېواد څخه بهر د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین او د فرانسې ولسمشر امانوئل مکرون په تلیفوني اړیکه کې د قرباغ په ناګرونو سیمه کې د آذربایجان او ارمنستان ترمنځ د نښتې ژر تر ژره درېدو غوښتنه کړې ده. کرملین ماړی په خپل بیانیه کې ویلي دي چې دواړو لورو په دې خبرو کې د ډیپلوماتیک لارې څخه د دې ستونزې د حل او فصل اړین یاد کړی دی او پرې ټینګار یې کړی دی. بل لوري روسیې وړاندیز کړی دی چې د قرباغ سیمه کې د آذربایجان او ارمنستان ترمنځ د جګړې د پای لپاره د مذاکرې کوربتوب کوي. د روسیې بهرنیو چارو وزارت ویلي دي چې دا وړاندیز د دواړو هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو سره په تلیفوني اړیکه کې چې سر کلاروف سره درلوده شوی دی. دا په راس حال کې ده چې د ارمنستان او آذربایجان ترمنځ د ناګورنو قرباغ سیمه کې د جګړې دوام بیا د دې ستونزې د حل لپاره د نړیوالې ټولنې د اوربند وړاندیز ردوي. زموږ د نن ورځې خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. له ملتیا مننه کوم. تر بیا مو علامل شه.